سلام قدرمنو کتونکو، ستړي مشه وخت مو په خیر. نن یوونه چې د 1499 کال د کب دریم او د 2020 کال د فبروري له 28 سره برابر ده. په مول روهی نیوز څخه د نن شپې خبری ټولګي ته راګرځبو. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی. امریکا وایي لا هم له افغانستان د سرتیرو ایستو ته زمینه نه ده برابره شوې. روسیه د افغان سولې په اړه د تازه هڅو خبر ورکوي. ملي امنیت ریاست وایي پر کابل ښار د توغندیزو بریدونو په تړاو د حقانی او دایي شبکو 15 کسیزه ډله یې نیولې. د پاکستان ډیره غازی خان کې یو وسله وال کس یوشو کسانو ته مرګ ژوبلا اړولې. اوس هم بشپړ خبرونه. امریکا وایي لا هم له افغانستان د سرتیرو ایستو ته زمینه نه ده برابره شوې. متحده ایالات وایي چې له افغانستان د سرتیرو ایستل یې د طالبانو له لورې د تاوتریخوالي کمښت پورې اړه لري. د امریکا دفاع وزیر لوید هسټین ویلي چې له افغانستان د امریکایي سرتیرو وتل د طالبانو له لورې د تاوتریخوالي کمښت پورې تړلی کار دی. هغه وایي اوس مهال د تاوتریخوالي کچه ډیره لوړه ده او بین الافغاني خبرو کې باید پرمختګ وشي تر څو له افغانستان د امریکایي ځواکونو وتلو ته لار هواره شي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د ناټو سازمان عمومي منشي هم ویلي و چې تر هغه به افغانستان کې خپل حضور ته دوام ورکړي تر څو چې تاوتریخوالی پای ته نه وي رسیدلی. روسیه د افغان سولې په اړه د تازه هڅو خبر ورکوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر په مسکو کې له هندي چارواکو سره کتلی دي او د افغان سولې په اړه یې خبرې ورسره کړې. د راپورونو له مخې چې دواړو لورو په سیمه کې په روان وضعیت خبرې کړې دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګیلاروف ویلي دوی د افغان سولې په اړه د سیمې له هیوادونو سره په خبرو بوخت دي او هڅه کوي چې طالبان د جګړې پای ته تیار کړي. نوموړی همداراز ویلي چې د افغان سولې په تړاو د پاکستان او مسکو اړیکې هم ډېرې شوې دي چې باید هند یې په اړه اندېښمن نه وي. د نوموړي په وینا چې دا هڅې په سیمه کې د احتمالي خطر د مخنیوي په موخه پیل شوې دي. ملي امنیت ریاست پر کابل ښار د توغندیزو بریدونو په تړاو د حقانی او دایش شبکو 15 کسیزه ډله نیولې. ملي امنیت ریاست وایي په کابل ښار کې د حقانی شبکې او دایش ډلې ته ترهګریزو بریدونو د هستې او 15 کسیزه ډله نیولې. نوم محمد جاوید است. دو سال قبل توسط ظلمینام به صفوف دایش جذب شدم. در چهار مورد موشک پراگنی هایی که صورت گرفت، دو تیش بالای میدان هوایی بکران بوده که ما در او دخیل بودم، دز داشتم، و دویش که بالای در کابل بوده که یکش از ساحه لبجر بالای میدان هوایی کابل بود و یکش که از ساحه گل سرخ یا تیمنی سابقه که بالای به حساب نقاطی را که هدف گرفته شده بود و در او ما دخیل بودم. اسم احمد مرید است، از ولایت پروان، ولسوالی جبل سراج. یک سال قبل توسط طارق که به نام مستعار رحمت و ظلمه یاد میشه ما به دایش دعوت شدم. وظیفه ما انصار است. ما انصار به این معنا که مواد یا انسان را جابجا میکنی، در خانه پت نگهداری میکنی و ما در این مدت زمان، در مدت یک سال، چهار حلقه ماینه نگهداری کردیم. اسم من روح الله است، ولد ملنجا، ولایت پروان، قریه دهقازی. تقریبا یک سال کمتر به همراه انجینر حامد الله شناخ پیدا کردم و او یک روز آمد در پشت خانه گفت که ما از این چیزا ضرورت داریم، مرمی ویم یک چهار تا در اون باغ ما هست که اونمورا وانه گفت با ما میام دیگه روز میگیرم میبرم. اسم من عبدالحفیظ سارم آمد. دو سال پیش از طرف ظلمه که نامش طارق است به گروه داعش مجذب شدم. دو ماه پیش عبدالله که مسئول ولایت پروان بود امروی فیصل 800 دونه بیمیک آوردن به خانه ما. یکی دو روز بود بعد از اون نقلش دادن به طرف بگرام، با دستر بگرام فیلش کردن. تا اج دفعه که انتقال دادیم در بینش یک تا اوان هم بوده که آن اوان با چند وقت بعد دیدیم که سر سالگیری عبدالعلی مزاری استفاده شده بود. اسم عبدالجبار تقوا مستار بسد. تقریبا یک و نیم سال یا دو سال میشه که ما همراه عمر که در داعش بود رابطه ما شد. با در طول یک و نیم سال یک روز کس عبدالله نام کس برای ما معرفی کرد. عبدالله کس چند روز بعد کس گفت که ما چند دانه بیمیک و یک موتر میاریم میدان هوایی بگرام کس میزنیم. باز ما یک کسی با نام عبدالله بود امور بخش معرفی کردم. باز تقریبا 4-5 روز بعدش که از میدان هوایی را زده بودن. د افغانستان دفاع وزارت وایي چې په کندهار ولایت کې د طالبانو د درې موټر بم چاودنو مخه نیول شوې. دفاع وزارت نن یک شنبه ویلي چې
وسلوالو طالبانو غوښتل چې د یاد ولایت په خکریز ولسوالۍ کې موټر بم چاودنې وکړي چې په وینا یې د هوایي ځواک لخوا هدف وګرځول شول. په اعلامیه کې راغلي هوایي ځواکونو له لورې د چاودېدونکو توکو ډک درې موټره چې یو موټر پکې توپونه ځای پر ځای شوي وو مخکې تر دې چې هدف ته ورسېږي په نښه کړل شول او له منځه یې وړل شول. په ورته بحال یوه بله خبر پاڼه کې د ملي دفاع وزارت مسؤلینو ویلي چې ځواکونه د کندهار په میوند ولسوالۍ کې شپږ اویا کړۍ ماینونه کشف او شنډ کړي دي. د افغانستان د ملي امنیت ریاست وایي چې د مولوي انصاري په اړه به تصمیم ونیسي. د ملي امنیت لوی رئیس احمد ضیا سراج هرات ولایت کې د مولوي مجیب الرحمن انصاري د وروستیو څرګندونو په اړه غبرګون ښودلی او ویلي دي چې په اړه به یې تصمیم ونیول شي. احمد ضیا سراج ویلي چې نوموړی د هیواد له قوانینو وړاندیز یا اصولې تر پښو لاندې کړي. سراج خبرداری ورکړی چې کچیرې د نوموړي دا ډول څرګندونې ادامه ولري نو په اړه به یې پریکړه وکړي. مولوي مجیب الرحمن انصاري چې د هرات ولایت د ګذرګاه جامع جومات خطیب دی د تېرې جمعې ورځې په خپلو څرګندونو کې ویلي وو چې هر هغه څوک چې ملکي دي که نظامي چې له دغه نظام ملاتړ کوي ستره ګناه کوي او یهودان دي. د نوموړي دغه څرګندونو ته د هرات والي وحیدالله قطالي هم غبرګون ښودلی او ویلي دي چې یهود هغه څوک دي چې افراطي فکر خپروي او د هیواد د آبادۍ مخه نیسي. اخوا کندهار کې د یو شمېر مهمو تاریخي ځایونو د جوړېدو کارونه پیل شوي. په یادو رغېدونکو تاریخي ابداتو کې د ستر امپراتور احمدشاه بابا د محل جمعتونه او د میرویس نیکه مقبره شامله ده. مسؤولین وایي چې تاریخي سیمې د لرغونو آثارو د قانون مطابق جوړیږي. په همدې مهال د کندهار اوسېدونکي هم د تاریخي ابداتو جوړېدل مهم بولي او د ساتنې غوښتنه یې کوي. لرغونپو علی جان د کندهار د میر هزار تاریخي جمعات د رغونې د چارو مسلکي انجینر دی. نوموړی وایي د ستر امپراتور احمدشاه بابا د مهال دغه جمعات چې تاریخ یې 250 کلونو ته رسیږي د لرغونپوهنې د معیارونو مطابق رغول کیږي. دا چې موږ داسې معلومات اخیستي دا پروژه د احمدشاه بابا د وخت دی چې تقریبا تر 250 کلو پورې خدمات لري او مخته دلته سې کار پکې سوی و ډبره پکې کار سوی د مرمر ډبره چې هغه خلاف دی ابدي ده هغه کارونه موږ ټول ریموو کړل. هغه څه رقم چې د ده جوړېده ضرورت و همه قسم گوز با اکومه واسی پخواب که کارسی و همه مواد که کارو او مطابق دی عبیدی او دی شرسازی دی عبیدات و دی امیرات او دی اطلاعات و پرهنگ دی نظارت او همچنان دی موگ خبر انجینران سی پا عبیدات که دیر رسیدلی دی دوگوی دی هدایت مطابق کار بکی که انشاءالله. دا دیتر سنگ دا محاد دا کندهار احمدشاهی جماعت حاجی میرویس خان نیکه او زرغونیانا مقبره او نور و تاریخی عبیداتو در غونی چاری هم روانی دی چی د یو شمیر هغو کارونه بشپړېدونکي دي. د کندهار د اطلاعاتو او کلتور رئیس حکمت الله افغان وایي د یو شمیر نورو تاریخي سیمو د رغولو او د قدامت معلومولو لپاره هم سربېګانې راپیل کړي دي. افغان وایي د ستر امپراتور احمدشاه بابا د کور د استملاک کارونه هم بشپړ سوي او ژر به یې رغونه پیل سي. میرویس خان نیکه مقبرې ترمیمات بشپړ کړل او هم کار یې خلاص شو. همدارنګه د مینا برج چې په ډېر بد حالت کې و هغه ترمیمات هم بشپړ شوي دي، هغه هم تسلیم شوی دی. همدارنګه مو په دې نږدې وختو کې د زرغونیانو نه مقبرې ترمیمات راپیل کړي دي چې اوس یې فعلاً هم ترمیمات جریان لري. هغه هم د نو میاشت په جریان کې به د زرغونیانو مقبرې ترمیمات هم بشپړ شي. نو فعلاً په کندهار کې دغه تاریخي ابدې دي چې تر رغونې لاندې دي. د کندهار اوسیدونکي هم د تاریخي سیمو بیا رغونه د تاریخ په ژوندي ساتلو کې ګټور بولي. ما خپل د زړې جامع کار هم لیدلې دي ورغلی یم، د تیغې جامع کار مې هم لیدلې دي او د میرویس نیکه د زیارت کار مې هم لیدلې دي او د احمدشاه بابا د کور کار هم وای شروع دی. دا خو ډېر ښه دی چې اوس یې د کندهار او د افغانستان تاریخ ژوندی کېږي. دا انا شکار دی چې رنوې سیمه نه دا زړه شان چې منه راپورت سي انا شخوان کې موږ ته خوشاله چې منه موږ د نیکګان او موږ دغه راپورت سي شخوان کې چې وس منه په خوایو رقم جوړو وس درغه منه پټنګ جوړیږي یا منه په شمو باندې جوړیږي. په کندهار کې دا مهال تر اویا پورې تاریخي ابدې د اطلاعات او فرهنګ وزارت ثبت کړي، خو ګڼ شمېر نور تاریخي ځایونه لا هم د افغان لرغونپوهانو لخوا د څېړنې په حال کې دي چې د چارواکو په خبره راتلونکي کې به ثبت سي.
شپړحالې لکندهار زمونږ د خبريال قدرت الله رضوان پر راپور کې ننګرهار کې د سولې او پرمختګ په نوم د کتابونو نندارتون جوړ شو. ننګرهار کې سولې او پرمختګ په نوم د لر او بر پښتنو لیکوالو د کتابونو درې ورځنی نندارتون جوړ شو. د پښتنو ژبې ډېر لیکوالان، فرهنګیان او د کتاب مینهوال ورته راغلي وو. دا نندارتون د امنی فکري ټولنې په نوښت ننګرهار د اطلاعات او کلتور ریاست په همکارۍ د جلال آباد ښار خان عبدالغفار خان مقبرې په انګړ کې جوړ شوی وو. بشپړ حال یې ننګرهار د سباون ساحل په راپور کې. د سولې او پرمختګ په نوم د کتابونو نندارتون د ننګرهار د اطلاعات او فرهنګ رئیس رحیم الله خوګیاڼی وایي چې دا نندارتون امنی فکري ټولنې د دغه ریاست په همکارۍ جوړ کړی او موخه یې هم مطالعې دودول، کتابونو ته د بازار موندل او د لر او بر پښتنو لیکوالانو یووالی دی. د ننګرهار ولایت د بیلابیلو برخو په همکارۍ باندې جوړ شوی چې دی کې اتاق تجارت، اطلاعات فرهنګ ریاست، د شاروالۍ لخوا چې مشترکه موږ دغه نندارتون جوړ کړ چې په دې کې بیلابیلې خپرندوی ټولنو سره مو پرله پسې همغږي وکړه. په دې کې د علومو اکاډمۍ، د زموږ د وزارت بیحقي انتشاراتو، خپل زموږ د کتابخانې او بیلابیلو لیکوالانو سره د همغږي وروسته په دغه نندارتون کې مو کتابونه راجم او د درې ورځو لپاره فلحال لپاره نندارې ته وړاندې کړي. د پښتو ژبې لیکوالان وایي که څه هم په اوسنی وخت کې د کتاب ځای آنلاین مطالعه نیولی، خو د کتاب ارزښت په خپل ځای پاتې دی او دا ډول نندارتونونه کولی شي چې د کتاب ارزښت او مینه لا زیاته کړي. دوی زیاتوي له مطالعه او کتاب سره د ځوان نسل مینه نه ده کمه شوې، بلکې د هغوی د غوښتنې مطابق یا کتابونه نه لیکل کیږي او یا ترې هم هغوی نه خبریږي. نو د دا ډول نندارتونونو په جوړېدو سره ځوانان د کتاب لوستلو فرهنګ ته مخه کوي او دا یې ګټور کار یاد کړ. اوس هم کتاب ارزښت لري، ډېر خلک دي خپله ما پولی چې د چاپي کتاب نه ډېر خوند اخلم او کمپیوټر چې کینم انټرنیټ کې هلته ستومانېږم. ځکه د کتاب سره موږ انسانانو ټولو روږدي شوي ورسره. هغه څه چې موږ نن خپل ځوان نسل ته وړاندې کوو د دوی ضرورتونو ته جواب نه وایي، نو مجبور دي چې په انټرنیټ کې او په نورو لارو نه دوی ځان ته مواد پیدا کړي. نو ځوان نسل د مطالعې نه لرې شوی نه دی. دا نندارتونونه چې دي دا ضرور ځکه دي چې لوستونکی او کتاب باید سره مخامخ شي. دغه پیغام دی، تاسو نه مینه هیله ده چې کتاب سره مینه مه پرېږوئ. د بابا په خبره به راغونډه کړو چې آینه د ننني تهذیب دی ښه ده، جوهر پرې د ساده پرون په کار د ننني مهذب هندارې لپاره چې یوه او جوهر دا کتاب دی. په تاسو ورسره بیا وتړل شي دغه راز کانفرنس ته له کوزي پښتونخوا راغلو لیکوالانو هم ویل چې له کتاب سره د پښتون د مینې کمښت او له ټوپک سره د مینې ډیروالی دا لوی قوم او ملت په دوو برخو ویشلی، چې هم دا ډول له کتاب سره د ځوانانو اشنا کول او پر عمل سنبالول کولای شي چې بیرته سره یو موټی کړي. بل د دې یو غټه غټه دا چې زموږ نوې نسل د کتاب نه لري کیږي ورځ په ورځ، ځکه چې د سوشل میډیا دور دی. نو بس د کتاب هغه اهمیت نه دی پاتې شوی. نو دا نندارتون چې کوم دی، نو دا یو پیغام دی، یو مثبت پیغام دی. یو پتم راخی یو والم مونږ که یو کیږو نو په کتاب یو کیږو، په پوهه یو کیږو، په شعور یو کیږو. د ننګرهار والی ضیاء الحق مرخیل ویل افغانی ټولنه څلور لسیزه په جګړو کې پاتې شوی او یوازې له کتاب سره مینه کولی شي چې افغانان له ستونزو څخه خلاص کړي. هغه د امنی فکري ټولنې له غړو د دغه کتابتون د جوړېدو له امله مننه وکړه او غوښتنه یې ترې وکړه چې دا لړۍ ولسوالیو ته هم وغځوي. په یو ټولنه کې چې څلوېښت کلو راهیسې جنګ وي او دغه جنګ یوازې د بدبختۍ سبب عامل لامل ګرځي، نو په کار ده چې موږ د لارې بدلون لپاره یو بله لاره غوره کړو چې هغه د مطالعې لاره ده. ټاکل شوی د کتابونو یاد نندارتون به په خپله لمن کې د یو شمېر نورو پروګرامونو په ترسره کولو سره درې ورځې دوام وکړي. سباون ساحل، روهی نیوز، جلال آباد. د روهی نیوز قدرمنو کتونکو د هم ځینې بهرني خبرونه. د پاکستان ډیرا غازی خان کې وسلوال کس یوش کسانو ته مرګ ژوبل اړولې. د پاکستان امنیتي چارواکي وایي چې د پنجاب په جنوبي سیمه ډیرا غازی خان کې وسلوال کس په خلکو ډزې کړي چې و کسانی وژلې
او 14 نور ټپیان دي. د معلوماتو لمخه ورسته د سیمې خلکو یاد بردګر هم وژلای. پاکستانی رسنوی د امنیتی چارواکو له قوله ویل چې 13 ورځ د پنجاب په ډیره غزي خان سیمه کې یو وسلوال کس د سړک پر سر په عامو خلکو نصاپی ډزې پیل کړي چې اووه کسانې وژلي او تر څنګ یې 14 نور ټپیان کړي دي. د چارواکو په وینا د پیښې علت لا هم معلوم نه دی او نه هم تر اوسه کومې ډلې د یاد برید مسؤلیت منلی. اخوا پاکستان له افغانستان او ایران سره پر کرښه د غزن سیم په لګولو امنیتي تدابیر زیاتوي. تازه د پاکستان د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید احمد ویلي چې له افغانستان او ایران سره پر کرښه د غزن سیم په لګولو سره امنیتي تدابیرو کې ښهوالی او زیاتوالی راولي. شیخ رشید ویلي چې افغانستان سره پر پرته 90% کرښه یا غزن سیم لګولی او پاتې 10% به په راتلونکو 4 میاشتو کې ولګوي. د پاکستان لخوا د غزن سیم لګولو سره اما افغانانو سخت مخالفت څرګند کړی او داسې ویل کېږي چې یاد هیواد د غزن سیم له تیرولو سره د افغانستان ځینې سیمې هم لاندې کړي، خو افغان حکومت تر اوسه په دې برخه کې کوم غبرګون نه دی ښودلی. د روهی نیوز قدرمنو کتونکو دا هم یو اقتصادي خبر. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د غلام خان لار د خلکو د تګ راتګ او سوداګرۍ لپاره پرانستل شوه. پاکستاني چارواکي وایي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د غلام خان لار د خلکو د تګ راتګ او سوداګرۍ په موخه پرانستل شوه. د دې لارې د پرانستې په اړه د خیبر پښتونخوا حکومت په خبر پاڼه کې ویلي چې د دې لارې د پرانستو سره سم اوس بار وړونکو موټر تر څنګ عام خلک هم کولی شي چې په یاده لاره تګ راتګ وکړي. غلام خان بندر چې د پاکستان سره د تجارت لپاره د تورخم او چمن په پرتله لنډ او مهمه لار بلل کېږي، د پاکستان حکومت وایي چې هله لري تر څو د دې لارې د پرانستو سره به د دواړو هیوادونو په سرحدي سیمو کې مهم پرمختګونه رامنځته شي. اخوا د غلام خان بندر له خلاصون سره سوداګر د نورو لارو په پرتله د دې لارې خلاصون د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ په برخه کې مهم پرمختګ یادوي. د روهی نیوز قدرمنو کتونکو دا وله روهی نیوز د نن شپې خبری ټولګه. تر بیا ښې چارې.